زما وروڼو دوستانو هغه چې دی زموږ کور دی تا واورېدل هغه زموږ کور دی د شپې هره شپه دا قبر کې اوازونه موږ اورو نن بیا تاسو ته هم زه ښکاره کړم چې دا قبر کې هر ورځه داسې اوازونه وي دا دی استغفرالله استغفرالله لا اله الا الله محمد رسول الله تاسې وینئ چې دلته داسې اوازونه د دې قبر څخه موږ اورو هر ورځه هره شپه موږ دا اوازونه اورو دا هدیره ده او تاسو ته ما خپل کور هم ورښکاره کړئ واورېدل دا دی هر ورځه موږ دا اوازونه د دا قبر څخه اورو د دا قبر څخه زما وروڼو دوستانو اوازونه راځي نو استغفرالله ووایاست ځانونه اصلاح کړئ کلمه ووایاست او څونه سر چې کېږي دا ویډیو درسره مخکې شیر کړئ د الله دپاره چې خلک ځانونه اصلاح کړي